ډاکټر شپوا ما سلور د خوب ګولې وخړې او ستا تعویذونو په جانان باندې اثر نکو ستا تعویذونو په جانان باندې اثر نکو شیخ زمانه شکرانې دې پټګي وخړې مننه او کولیا کتا زمانه وخړې نو څه چلو شو کولیا کتا زمانه وخړې نو څه چلو شو دلته بلها کولو د خلکو نه روپې وخړې مننه جی مننه او بل شیر دې چې زما او ستا مینی ته دغه لوی دیوال ولاړو زما او ستا مینی ته دغه لوی دیوال ولاړو زه غریبۍ وخوړم ته خپلې خانۍ وخوړې او اظهار د مینې دې د پنکو په زړګي دننه اظهار د مینې دې د پنکو په زړګي دننه مغروره شونډې دې قاتلې خاموشۍ وخوړې او پروانه ته یوازې نه یې چې ګیلې تې کوي پروانه ته یوازې نه یې چې ګیلې تې کوي دی جدائی بل ها خسته خسته زوانه او خوری دو شیرون با نور ویم چی یوازی گرز محیط چا ده منی لاس را نکو یوازی گرز محیط چا ده منی لاس را نکو مطلب می داده لکتا ده منی لاس را نکو او تا گور ماور لده زلپ کور کی زیور کو تا گور ماور لده زلپ کور کی زیور کو تا گور ها غبی وفا ده منی لاس را نکو مننا شتونگی لمن لخدای نیم زخو بیل تا هم خوخ پخبل نصیبیم او شیر دی په بخنه سره چې یا خدا وجه د وخت را سره نشتا یا په دې یارانو پرې خوم چې غریب یم او کلام مطلب چې که په سحر د شوګیری اثرات هغه سیدی نو په سبا هم لا د شپې اثرات هغه سیدی په دې هنداره کې اوس هم د رنگینې موجوده په دې هنداره د هغې اثرات هغه سیدی زړه مننه په دې هنداره کې اوس هم د رنگینې موجوده په دې هنداره د هغې اثرات هغه سی دي زړه تجسس کې دی چې را به شي که را به نه شي په انتظار ستا د وادې اثرات هغه سی دي ډېره مننه زړه تجسس کې دی چې را به شي که را به نه شي په انتظار ستا د وادې اثرات هغه سی دي دا زه چې خان د مویر نه کوم نو پوهه شوم چې په وجود مې د نشې اثرات هغه سی دي او شعر دی پکې چې خنو حالاتو د بدلون لمنه ونه نیوه خپه توفیل د اندېښنې اثرات هغه سی دي او زما مجروح سترګې اوس هم د چا لارې ساري په یو اسرت مې د اسرې اثرات هغه سی دي ستا د بیلتون عذاب جواده بیخي کم نه شولو زما په ژوند د علمي اثرات هغه سی دي د سحرې پیژنګلو ته رسایي نه کوو مونږ د سحرې پیژنګلو ته رسایي نه کوو مونږ دلته شک په لیونی د لیونی نه کوو او شعر دی چې حسینه چاوین خلولی په تیزاب پورې حسینه چاوین خلولی په تیزاب پورې ما وزړه ځکه هیڅ باور په سلایی نه کوو او شعر دی چې ستانه بغیر مو په زړګي بلې لمبی تیریږي ستانه بغیر مو په زړګي بلې لمبی تیریږي خو ستا په وړاندې سوي سوي اسویلی نه کوو او شعر دی چې ورله صحرا کې مونږ یوه یوه ګټۍ ټولوو ورله صحرا کې مونږ یوه یوه ګټۍ ټولوو د مینې خار کې مونږ د مینې خار کې صرف د شګې آبادي نه کوو یو بل غزل دی خاموشي ټیک د صدقه ده خو غوبل پکار دی ډېره موده پس د یار شپه د مس بیبل پکار دی خبره دي سي ده کنه چې زمونږ د خادي هره ورځ نه وي نو لږه شان چې کم دی تاسو هم لږ شان غوبل پکار دی چې زمونږ دواړو تر یو بله گزاره نه کیږي چې زمونږ دواړو تر یو بله گزاره نه کیږي بیا نو زمونږ تر منځ ولې یارانه نه کیږي او زه به پرې کاڼی کیږدم یاره که ته هر څه وایې زه به پرې کاڼی کیږدم یاره که ته هر څه وایې چې کوم دې تاته مناسب ما نه هغه نه کیږي او زما غرض دا و چې لاس کې ورله لاس ونیسم زما غرض دا و چې لاس کې ورله لاس ونیسم خو هغې وی چې ما نه بار بار دا واده نه کیږي او شعر دی چې د ملاقات نه پس مې و د یو بوسې فرمایش د ملاقات نه پس مې و د یو بوسې فرمایش وستا نظر خو رانه دا چل روزانه نه کیږي مننه د ملاقات نه پس مې و د یو بوسې فرمایش وستا نظر خو رانه دا چل روزانه نه کیږي ایما د بسته بیا په مخ په میداغونه نقش وی ایما د بسته بیا په مخ په میداغونه نقش وی مور ته بسوایه ما نه بهانه نه کیږي د جرمونو نه انسان آزاد وی
که د جرمونو نه انسان آزاد وی نو هتکړی به د چا لاس نه تړو او که ایمانونو کې مفرق نه وی مونږ به کلر پورې ګیلاس نه تړو که د جرمونو نه انسان آزاد وی نو هتکړی به د چا لاس نه تړو او که ایمانونو کې مفرق نه وی مونږ به کلر پورې ګیلاس نه تړو ډېره مننه وی مخ چې بے نقاب شو ته پرې څه کوې مخ چې بے نقاب شو ته پرې څه کوې ګل که د ګلاب شو ته پرې څه کوې او ستا په اوبو ستا وطن ډنډونه شو ښکلی پرې پنجاب شو ته پرې څه کوې ډېره مننه او دغه د لنډ بهر یو غزل دی چې وایي کله لمر چې شي اوچت شي رڼا بدرنګ ساعت کله لمر چې شي اوچت شي رڼا بدرنګ ساعت ورکوي صرف الله که عزت وي که ذلت ورکوي صرف الله که عزت وي که ذلت دی زما جګر یاران دا فرمان صاحب ته ډالی چې دی زما جګر یاران که فرمان دی که شوکت او هر دی زما جګر یاران که فرمان دی که شوکت هر جاندار د دې دنیا بسکی د مرګ لذت د منزل ګټل آسان په تکل او په محنت څه غمونه د جانان څه زمونږ دا غربت د ډېر غم نه د ډېر وخت نه راڅرګند مې په ژوند کې د وحشت پاک رسول به تل جړل په ډېر غم کې د امت او هر عمل به شي ښکارا د مولا په عدالت زمونږ څه وي مشغوله خو د بل سړي غیبت هلته ښه ښکلي شراب دلته سرې شونډې شربت کړي خزان ظالم تباه د ګلونو نزاکت خو دوی نه کوي اثر دوی ته مکړه نصیحت ستا ډېر شکر دی مولا چې تندرست یم په صحت ګله مه کوه ګناه څوک خبر دی د رحلت هر څوک که مې زړه غواړي خو درتللی تاله نشم په پښو کې مې پراته دي زنځیرونه د پښتو او چې دوه مین د یو بل په دیدن پسې ړندېږي په اور دې ورپسې شي رواجونه د پښتو د مینې په نوم کېږي د لوټونو کاروبار د ښکلو خو عادت دی د لوزونو کاروبار دې خار کې به د علم رڼاګانې خوروم قوم به وزه د کتابونو کاروبار یا خدای کړه د ژوند د خوشحالو نه یې محروم یا خدای چې کوي څوک د بمونو کاروبار پښتون وطن کې هر وخت د ماکی کېږي اشنا په درس کې دی روان د کفنونو کاروبار ډېر خلک پوه شوي دي د دوی په عقیدو پیران به اوس پرېږدي د تعویزونو کاروبار او راځئ چې کړو د مینې څو سندرې زمزما راځئ چې کړو نور ختم د جنګونو کاروبار بیا هم پکې زما د قام بچي غواړي خیرات په دې وطن کې کېږي د لالونو کاروبار فرمانه بیا پوهیږي نه د مینې په قصو چې څوک وکړي مدام د نفرتونو کاروبار داسې ورځ نشته چې د ګوتو شمار مې نه دی کړی کال پوره کېږي ستا د مخ دیدار مې نه دی کړی زه دې اوس هم د زړه په کور کې ګرځوم لالیا پتا مین یم اوس هم انکار مې نه دی کړی خلاص مې مازغه ستا د غمونو له شاتاره نه وي او بغیر له تا یوه لمحه مې په قراره نه وي او په ځان مینه دومره ده چې د دیدن په وخت کې مازیګر پریوزي خو هغه سکڼه تیاره نه وي او زما د خاورې سرا او سپین زما اختیار د بل زما گله به آخر ولې له واکداره نه وي او نور دې ګلونه د دې خاورې په اور نه سوځېږي هوا د امن دې په دې وطن ساره نه وي او دا یو بل غزل دی چې سمې ذاتي سمې د یار څه د دنیا مسلې ورته یوازې یم او دی راته بلها مسلې او خدایا په خپلې پښتونخوا باندې مې زړه خپه شي
خدایا په خپل پښتونخوا باندې مې زړه خپه شي، ورته ورپېښې دي په هره لار بیا بیا مسلې، او یه تخریبکاره چرته خبره هم کوه ته، یه تخریبکاره چرته خبره هم کوه ته، په نه خبره کې راوباسې اتیا مسلې، او کینه نفرت بغض حسد او بدنیتي وغیره، کینه نفرت بغض حسد او بدنیتي وغیره، ښه خوش نصیبه وي چې نه وي ورته دا مسلې، او ما به نو مړ کړي دغه دوه مسلې یاد وساته، ما به نو مړ کړي دغه دوه مسلې یاد وساته، دا ستا د سترګو مسلې، ستا د خندا مسلې، مهرباني او کله چې ته د باچا خان بابا افکار ژوندي کړې، کله چې ته د باچا خان بابا افکار ژوندي کړې، ته ختمولی شي همیش بیا په رڼا مسلې، او خوا کې مې ناسته وه او څه اوده اوده لګیا وه، خوا کې مې ناسته وه او څه اوده اوده لګیا وه، راته یې وې اسامه ختمې دي شي ستا مسلې. یو وایي ستا، بل وایي ستا جنگ دی، هېڅ پوهه نه یو چې د چا جنگ دی. پښتنو یو خبره وپېژنئ، پښتنو یو خبره وپېژنئ، دا ګوره ستاسو د بقا جنگ دی. او دوه درې شعرونه نور دي، دا جنگ د چا دی او بلې دي لمبې د چا په سر، دا جنگ د چا دی او بلې دي لمبې د چا په سر، د قام د وینې وکړمه داوې د چا په سر. او زما هم غواړي، زه هم غواړم چې ورسېږم لوړ اوچت مقام ته، تنها صاحب زه هم غواړم چې ورسېږم لوړ اوچت مقام ته، خو غم دا دی خودې نه شم خپې د چا په سر. او رقیبه ګورې پام چې نور خاطر به دې ونه کړو، رقیبه ګورې پام چې نور خاطر به دې ونه کړو، تر اوسه به مونږ ستا خبرې وړې د چا په سر. دی غره کې به مونږ تل شپېلۍ په لاس سندرې ویلې، دی غره کې به مونږ تل شپېلۍ په لاس سندرې ویلې، وس تلی نه شو کمر باندې لیوه د پاسه ناست دی، او خپل لونه په گلشن ته یو دیقان ولال جړل یې، خپل لونه په گلشن ته یو دیقان ولال جړل یې، یا خدایه په مونږ څوک دغه سپېره د پاسه ناست دی. نو دی کونډې ته چا سر دې سر تور کړی دی چې جاړي، دی کونډې له چا سر دې سر تور کړی دی چې جاړي، سلګۍ سلګۍ ماشومې د ورانه د پاسه ناست دی. نو خادمه بلها خلک زړه ته راغلل او بیا لاړل، خادمه بلها خلک زړه ته راغلل او بیا لاړل، یو کس ته لا تروسه د زړه د پاسه ناست دی. ډېره مننه، ډېره مننه.